ښه د هومیوستاسیس خبره من کوله. د هومیوستاسیس HOMU هومیوستاسیس. ګورم ما تاسو ته اوس خبره وکړه. ښه دا زمونږ باډي ده. دا باډي ده. دا د دې سیلز دي. اوس وګورئ ما تاسو ته وویل چې په دې سیلز کې دننه هم واټر دي او په دې کې بار هم واټر دي. دا انټرنل انوایرمنټ دی. د دې انټرنل انوایرمنټ که په انټرنل انوایرمنټ کې زه خبره وکړم په انټرنل انوایرمنټ کې نو ما تاسو ته وویل چې یو ایکسټرا سیلولر فلویډ دی او یو انټرا سیلولر فلویډ دی. انټرا سیلولر فلویډ دی. اوس د دې انټرا سیلولر او ایکسټرا سیلولر فلویډ نه علاوه په دې کې الکترولایټس هم دي. پوټاشیم انسایډ ډیر سیوا دی. پوټاشیم به زه دننه ولیکم پوټاشیم او سوډیم به زه بار ولیکم. سوډیم بار سیوا دی. سوډیم او ما تاسو ته وویل چې cells are the bags of potassium which are floating in the sea of sodium. دا خبره بدله په ډېرو ځینو کې ډېر زیات هیلپ درکړي. دا د الکترولایټس دي. نو موږ ویلی شو چې مطلب دا ایکسټرا سیلولر او انټرا سیلولر دا واټر دی او په دې واټر کې په سیل کې دننه او بار د الکترولایټس یو خپل مقدار دی. ښه څه شی دي؟ الکترولایټس دي او د هغې یو خپل مقدار دی. الکترولایټس که تاسو وګورئ ما تاسو ته وویل چې په دې کې به انسایډ د سیل پوټاشیم تاسو ته میلاویږي، آوټ سایډ د سیل به تاسو ته څه شی میلاویږي؟ سوډیم میلاویږي. د دې نه علاوه زموږ په باډي کې چې کومه دی د بای کاربونیټ خپل یو کانسټنټ لیول دی. دغه شانته پروټان چې کومه دي دا ټول کیلشیم دی، میګنیشیم دی، دا ټول که تاسو وګورئ د دې پوټاشیم چې کومه دی د دې مقدار د 3.5 ملي اکویولنټ نه واله د 0.55 ملي اکویولنٹ پر لیټر دی. سوډیم چې کومه دی دا د 140 پورې 125 130 140 ملي اکویولنٹ پر لیټر موږ اخلو. بای کاربونیټ چې کومه دی تقریبا موږ د 27 د 22 نه واله 27 یا 25 پورې 22 نه 27 ملي اکویولنٹ پر لیټر پورې موږ لرو او دا موږ 40 نینو اکویولنٹ پر لیټر الو. دا موږ په نینو کې الو، دا نور موږ په ملي کې الو. د دې خبرې مطلب دا دی چې زموږ سره یو خپل کانسټنټ رینج اف اکولیبریم دی. ایکسټرا سیلولر انټرا سیلولر فلویډ خپل مقدار دی. خو تاسو وګورئ زموږ په باډي کې چې کومه دی د 70% نه واخله د 90% پورې سیلز چې کومه دي سیلز یا زموږ باډي چې کومه ده دا 70% د واټر نه جوړه ده. بیا سیلز ډیپینډ کوي زموږ سره د 70 نه واله د 90 پورې په هر یو سیلز کې زموږ سره واټر دی. اوس د دې باډي به خپل انټرنل ټمپریچر وي. د دې باډي به څه انټرنل ټمپریچر به وي. د دې ټمپریچر به وي. دا ټمپریچر زموږ د باډي سیټ پوینټ چې کومه دی هغه 37 ډګري سنټیګریډ دی یا 98 فارنهایټ دی. 98.6 98 دا ډګري فارنهایټ دی زموږ سره. د دې نه علاوه زموږ سره په هر یو سیل کې 100 ټریلیون سیلز دی. په هر یو سیل کې میټابولیزم کیږي. څه شی کیږي؟ میټابولیزم. دا میټابولیزم د انرژي د حصول دپاره کیږي ان د فارم اف انرژي. د دې میټابولیزم په ریزلټ کې زموږ سره کاربن ډای اکساید واټر او پلس ان د فارم اف ATP انرژي حاصلیږي. اوس دا کاربن ډای اکساید د باډي نه څه دي دا ایستل پکار دی. د دې میټابولیزم په ریزلټ کې زموږ په باډي کې چې کومه دی پروټین پلس لیپډ چې کومه ده دا هم څه کیږي؟ دا هم میټابولایزډ کیږي. د دې زموږ سره میټابولیزم کیږي او د دې په ریزلټ کې زموږ سره نایټروجن کنټینینګ ویسټ مټیریل نایټروجن کنټینینګ ویسټ مټیریل چې کومه دی یا ویسټ پروډکټ دا پروډیوس کیږي. ویسټ پروډکټ اوس دا نایټروجن کنټینینګ ویسټ پروډکټ کو زمونږ په باډي کې پاتې شي نو دا ډېر نقصان دا کوي. نو د ایکسکریشن چې کومه دی زمونږ څه دی دا ډېر ضروري دی. اوس وګورئ دلته مونږ چې دا هومیوستاسیس چې کومه دی په دې کې زمونږ باډي 3 انټیګرل پارټس چې کومه دي
یا د دې همیوستاسیس زموږ سره 3 انټیګرل کمپوننټ دي. موږ وایو چې د همیوستاسیس هغه کمپوننټ کوم چې زموږ د باډي واټر اینډ الکترولایټس ډیل کوي هغې ته موږ آسموریګولیشن وایو. هغې ته موږ څه وایو؟ آسموریګولیشن ورته وایو. ښه، آسموریګولیشن. دا آسموریګولیشن زموږ سره د همیوستاسیس هغه انټیګرل پارټ دی کوم چې زموږ سره واټر او پلس الکترولایټس ډیل کوي. یعنی په دې کې کوم ډیویشنز راځي، فلکچویشنز پکې راځي، انکریز ډیکریز پکې راځي، د هغې ذمه داري د چا ده؟ دا زموږ د باډي د انټیګرل پارټ اف همیوستاسیس ته موږ آسموریګولیشن څوک پکې حصه اخلي، څنګه کوي، په هغې باندې به اوس لیټ خبره کوو. زموږ د همیوستاسیس هغه انټیګرل پارټ کوم چې زموږ د باډي ټمپریچر ډیل کوي، چې د دې ټمپریچر انکریز یا ډیکریز یا د دې ډیویشنز زموږ سره ډیل کوي، نو د انټیګرل پارټ اف همیوستاسیس ته موږ تھرموریګولیشن وایو. یعنی تھرموریګولیشن زموږ سره څه کوي؟ دا ټمپریچر ریګولیټ کوي. ټمپریچر څه کوي؟ د باډي ټمپریچر ریګولیټ کوي. او زموږ د باډي هغه انټیګرل پارټ اف همیوستاسیس کوم چې د میټابولیکلی ویسٹ پروډکټ، نایټروجن کنټینینګ ویسٹ پروډکټ ډیلینګ کوي، دغه انټیګرل پارټ یا دغه پروسس ته موږ ایکسکریشن وایو. دې ته موږ څه وایو؟ ایکسکریشن وایو. اوس دلته وګورئ د آسموریګولیشنز. په آسموریګولیشنز کې ما تاسو ته خبره وکړه چې زموږ په باډي کې واټر دی او د دې واټر زموږ سره یو خپل کانسټنټ مقدار موجود دی. که د دې نه انکریز کېږي یا ډیکریز کېږي نو زموږ دا سیستم اکټیویټ کېږي او دا د باډي نه څه کوي؟ وباسي او یا دا څه کوي؟ دا کنزرو کوي، دا ری ابزورب کوي. دا واټر چې کومه دی، واټر آلموسټ د ایوری بایوکیمیکل ریاکشنز دپاره دا پکار دی. زموږ په باډي کې millions of biochemicals reactions کېږي. million of biochemical د every biochemical reactions لپاره د دې واټر ضرورت دی. ځکه چې دا واټر چې کومه دی د ډفرنٹ پراپرټیز دي، خو یو پراپرټي دا ده چې دا یونیورسل سالوینټ دی. یعنی د خبرې مطلب دا دی چې که ستا په باډۍ کې څه شی د یو ځای نه بل ځای ته موف کېږي، ټرانسپورټ کېږي، نو د هغې دپاره ضروري دا ده چې هغه په واټر کې څه شي؟ ډیزالوډ شي، یا په دې واټر کې په انډیزالوډ فارم کې دا څه شي؟ ټرانسپورټ شي. که دا ویسٹ مټیریل دی، که دا اکسیجن دی، که دا کاربن ډای اکساید دی، که دا زموږ په باډي کې میډیسنز دي، که دا ډفرنٹ اف هارمونز دي، نو د دې ټولو دپاره د دې موجودګي ضروري ده. الله تعالی هسې په قرآن کې فرمایي وایي چې هر یو زنده سر چې کوم دی موږ د څه نه پیدا کړی؟ د اوبو نه پیدا کړی. نو د دې اهمیت ډېر زیات سیوا دی. دا شان که تاسو د الکترولایټس وګورئ نو ما تاسو ته وویل چې الکترولایټس چې کومه دي زموږ سره پوټاشیم دی. دا پوټاشیم د 3.5 نه واله د 5.5 ملي اکویولنټ پورې پر لیټر پورې دا زموږ سره موجود دي. اوس کو په دې کې لیټل بلټ فلکچویشنز راځي، انکریز یا ډیکریز راځي، نو زموږ سره هارټ چې کومه دی هغه اریدمیا کې ځي او د دې د وجې نه ډیت اکر کېدلی شي. یعنې هایپرکلیمیا یا هایپوکلیمیا چې کومه ده دا زموږ سره ډېره زیاته ډینجرس ده. که تاسو د پی ایچ خبره وکړئ 7.4 زموږ د باډي پی ایچ دی، په ارټیریل سایډ باندې 7.36 چې کوم دی دا په وینس سایډ باندې دی دا پی ایچ. اوس کو دې پی ایچ کې لیټل بلډ فلکچویشن راځي، انکریز پکې راځي یا ډیکریز، نو څومره هم چې زموږ سره انزایمیټیک اکټیویټي ده هغه سټاپ کېږي. دا ټول سیسټم چې کوم دی دا زموږ سره ډېر زیات ضروري دی. اوس